والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فمخي آيات کی منگا د متقیانو دری صفات بیان کړي. الله جل جلاله د متقیانو باقی دری صفات بیانوي. اهدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم من غوښته د متقیانو لار. دری صفات الله جل جلاله په دې آیات کې بیانوي. اولنې صفت الله وایي چې والذین یؤمنون بما انزل الیک. سلورم نمبر صفت د متقیانو دا دی چې ایمان راوړي په هر هغه څه چې موږ ستا طرف ته نازل کړل دي. موږ په تا باندې نازل کړل دي، په هغه اشیاو باندې مؤمنان ایمان راوړي. وما انزل من قبلک، او په هغه هر هغه څه باندې ایمان راوړي چې مخکې ستا نه موږ په انبیاو باندې نازل کړل دي. وبالآخرة هم یوقنون، او په آخرت باندې یقین ساتي. بالآخرة په آخرت هم دیو یوقنون یقین لري. اولنی نمبر خبر الله جل جلاله وکړه چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم طرف ته کوم سمنګ نازل کړل دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اوتیت القرآن ومثله معه. الله جل جلاله ما ته قرآن هم را کړل دی او د دې په شانتي احادیث ما ته را کړل دي. دغه حدیث مبارک نه ثابت شوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوازې قرآن نه دی میلاو بلکې حدیث هم میلاو دي. البته فرق دا دی د دوانو په مابین کې. فرق د دوانو په مابین کې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قرآن ورکړی شوی دی، نو الفاظم د الله د طرف نه د لوح محفوظ نه دي او معنیم د لوح محفوظ نه ده. او حدیثو کې الفاظ د رسول الله دي او مفهومی د الله جل جلاله د طرف نه دي. نو په آسان الفاظو کې دا د سیات کوي. یو د مراد خدا الفاظ خدا دې ته وایي قرآن، او مراد خدا الفاظ مصطفی دې ته وایي حدیث سنت. سنت ورته فرمایي دا الله جل جلاله ما ته دوانه را کړل دي. تاسو چې دا منکر حدیث یا انکار حدیث یو خبر اوري دې په پوره وضاحت ځان پوهه کوي. په 1400 کال تاریخ کې د هندوستان په سرزمین باندې د انکار حدیث فتنه د عثماني په جامه کې کیپټن عثماني ورته وایي دغه په جامه کې راختلی و. دې سړی چې کله د حدیثونو انکار ورکو څنګه چې په دې دور کې منکر حدیث چیلنجونه ورکوي دغه شان د چیلنجونه ورکول. نو خلکو حضرت مولانا محمد امین صفدر اوکاړوي رحمت الله تعالی علیه دا یو داسې مناظر تیر شوی د اهل سنت والجماعت چې د دنه وړاندې زمونږ څوک مناظر نه و. اولنې الله جل جلاله دا راوچت کو د دین وړاندې چې موږ د مشرانو نه تپوس کوو یا موږ ته پته لګي نو د حنفیانو په جماعتونو باندې به خلک ورتلو، هلته به د مناظرې چیلنجونه ورکول. الله را پنجاب په سرزمین راوچت کو او دا په ابتدا کې حنفی نه بلکې په خپل باندې غیر مقلدو. او د حنفیت وجه د علامه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه دو شاګردانو دا غي سره د ملاقات وشو او دا بس خپل استاد بحث للیګلو او دا وایي چې هغه زما سترګې رڼا کړي چې ما فورا څنګه پر افلیه دینو باندې چیلنج ورکاو هغه ته دغه وخت کې دا طالبو. نو هغه زما دوکه ونیوه کومه دوکه به چې وایي موږ ورکوله دا په ابتدایي شپږو نمبرو کې محمد امین صفدر اوکاړوي صاحب لیکي چې دوه خبرې د غیر مقلدین یعنی وهابیانو نه تاسو اوچتې کوي فراډ دوکه د دیو سره وروسته بیا یې سم نه پاتې کېږي دجل به په دیو کې پروت. نو په ابتدا کې د اهل سنت والجماعت حنفي نه و، دا بعد کې بیا راوړېدلی و. د دغې مناظرې نه بعد وهل هم خوړل دي، ډېر لوی تاریخ یې دی. خو دله الله جل جلاله داسې کمال ورکړی و چې حاضر جواب یو
او نن هم که څومره مناظرین تاسو ګورئ چا چې وکاړوي صاحب کتابونه کتل دي یا د هغه درسونه نو اته پته لګي چې هر مناظر د دنه استفاده کړله او هر یو د په طرز عمل باندې سوال او جواب کوي نو دا یو تندر وسم الله د ډیر لوی علم ورکړی والن کې دا راځي چې علما وایي چې مستند عالم دا نو مستقل مستند عالم سکول کې استادي به هم کوله چانه به پیسې نه اغستې د دین خدمت به هم کاو او په مناظره کې دومره جلالی سړی و چې کمی مناظرې ته بتنو اکثر به مخالف د مخ کې نه تختیدو او د هر چا سے باس کړل زیات باسونه او زیات توجهی چې وا آی په غیر مقلدیت وهابیت باندې وا تجلیات صفدر شپږ جلدو کې هغه کې زیات نه زیات یعنی زبداوی هم چې سیسا کبه د نور په خلاف نشم ویلې نور ټول کتابي د دیو په خلاف باندې د وهابیانو وکالوی صاحب ته چاوي چې دا عثماني ډیر چیلنجونه ورکي نو په پنجاب کې په یوزګین کې داغه جلسه وا مولانا وکالوی صاحب هغه جلسې زګین ته روانو سخاص یو څو ملګری ورساو وی عثماني مناظر ته چې کله پته ولګیدا چې مولانا امین صاحب د وکالوی صاحب را روان دي نو هغه د جلسې ځای بدل کړه دغه زګین نو شپې بل زګین کې جلسه وکړه نو دلته زمونږه علماء ته پته ولګیدا چې ځای بدل شو نو حضرت ته ویل چې هغه ځای پلان کې زګین ته ځان ورسو الته د عثماني جلسه ده د منکر حدیث چون کې د دیو کار دای چې دیو د مناظرې نه تختی د منکر حدیث اولنې کار دای چې دا به تختی دویم نمبر د دیو پروپاګاندا درته ز په اخیره کې ذکر کوم چې دویم د دیو رامیتوب صحیح کدی د دوونه ته خبر شوي ستاد ایمان حفاظت بو شي او کده دوونه خبر نشوي نو بیا د ایمان حفاظت ناممکن دی زکه دا چې کوم خبرې کینو بظاهر غطا ته ډیره مزه در کې چې قران مخې ته خو دی ودن خدا خبيث دی خباثت پکې پروت دی وکالوی صاحب رحمت الله علیه د ماخستن نه بعد د شپې وسم دی پنجاب ته چې اکثر منګ لاړ شو سره جلسای الته د شپې د 12 بجو د شپې نه بعد شروع کیږي اکثریت جلسه به کې د سار د اذان څخه ختميږي د چې کم زګین کې بیانو مولانا امین صاحب د وکالوی رحمت الله علیه اغه زګین تزان ورساو وکالوی صاحب په مخ باندې سفر واجی لا رومیالو اور په سټیج باندې پخپو کې کېناستو د بیانو نو د بیان په دوران کې فورن سوال وکړو مولانا امین صاحب د وکالوی چونکه دا غیرت اسی پنن دور کې ګوره ناممکن دی یو خود سوشل میډیا دور دی نو ناممکن دی دویم نمبر د خلکو هغه ایمانی جذبه نشته چې حق او دلیل ته وګوري بلکې په خپل حسد او بغض کې قل موتوا بغیظکم هغه قصه ده خپل غیظ او غضب کې دی الله ملک ختم شي نو د حق تلاش یو په خلکو کې نشته نو په دې وخت کې دا خبرې ډېری ناممکن دي چې ته سټیج ته د مخالف ورسې کنه زمونږ ارادي دي چې موږ د مخالفینو په مدرسو باندې چاپی باچیلی وي که خلکو کې ایمانی جذبه وا دي کې به باس راځي دي کې به جګړه راځي دي کې به ډېر قصې په مابین کې راځي لیکن دا خو د مجبورۍ تحت راځي کنه ستا په ځمکه باندې یو سړی عمله کوي نو ته به حفاظت کې جګړه بم کې باس بم کې جرګه بم راولي هر څه بکې قرآن حدیث نن خلکو ته دومره سپک شوي دي چې که څوک پسه قسمه لوبې کوي خو مناظره دې نه کېږي ځکه دې کې جګړې ذلیل انسان ستا په پلاټ چې څوک حمله کوي ته ورسه جګړې تم تیاری هر څه ته تیاری یو سړی د رسول الله په الفاظو باندې حمله کوي هغه څه به جګړې ته نه تیاریږي هغه څه به وهلو ډبولو ته نه تیاریږي مخکې خو موږ د پیټایي درس هم ورکړ سپینې خبرې دي بهرحال اته پته ولګېده چې دا څوک دی سټیج ته را رسېدلی نو کاړوي صاحب د مخ نه एकदम رومیال ورته اوچت کو چې صاحب کېنه باسته چیلنجونو باندې کار نه کېږي باسته کېنه اچغه کړه ویل امین راغلی وایي د سټیج نه وتښتېدو کاړوي صاحب پسې بار ته وتو بار لانجه جوړه شوه نو دا کیپټن عثمان چې په دې کې د بریلیانو د میلاد جلسه و غاړې را روانو د میلادو
نو کالوی صاحب خو ډېر هوښیارتیا دې ته وایي. एकदम یې چغه کړې چې عثماني ګستاخي رسول دی او حقیقت دی چې منکر حدیث دا ګستاخي رسول دی. نو بریلی خو بیا دې ته نه ګوري چې تور دی او که سپین دی او تحقیق کوي یا نه کوي چې رښتیا دی او که نه دی. وی څوک دی ویل دی عثماني ګستاخ، دا د پیغمبر علیه السلام ګستاخ دی، حدیث یې نه مني. هغوی پرې ډبه راکېښود، دومره ساز وهلې ورسه وکړه چې سړی د پاسېدو نه وایستو. همدا یې علاج. حالانکې د ده فتنه ډېره مضبوطه په هغه وخت کې په پاکستان کې روانه وه چې ډېر ښه خلک یې خراب کړي وو. لکه څنګه چې د منیر شاکر د انکار حدیث فتنه په غبور روانه وه، داسې د ده دام فوراً په هغې پسې د پولیسو ګاړی را روان. نو عثمانیان ورته وی چې دلته امین صفدر کالوي راغل دی او زموږ عالم یې په بریلیانو باندې وډباو. نو کالوي صاحب چوغه اغوستې وه، نو د چوغې شین طرف ښکارېده، دننه طرف یې چې وه سور. ویل کم جامې دي، کم یو تیاره وه، شپه وه. ویل شنه چوغې اغوستې ده. کالوي صاحب وایي چې ما فوراً چوغه په استر کړه او سور طرف مې مخامخ کړو. بس هغوی نه مې ځان خلاص کړه، راوتې وتلم. وایي د دې نه بعد د دې فتنې د انکار حدیث چې دا کومه فتنه وه عثماني، د دې وخت دومره په دنیا کې نه و، د دې وخت دومره په دنیا کې بیا نه و د دې عثمان. وایي خلکو وی چې که موږ ته داسې پته وایي چې په دومره وهلو باندې به د دې فتنې نه امت خلاصېږي، نو موږ به په وخت د پیټایي کړي وي. دغه والو د وجې نه الله د دنیا نه ورک ختم یې. د دغه یو مناظر عثماني مناظر د هغه څه د کالوي صاحب په نسخه باندې اور په عذاب قبر په دې دوه موضوعګانو ورسره د بحث شوی دی. په فتوحات صفدر جلد نمبر 3 کې هغه هم را نقل دی. دا ته زه به دې یؤمنون بما انزل الیک پسې ویم د دې دوکې د دې دوکه په هغې کې څه وه چې مولانا امین صفدر کالوي رحمت الله علیه ورته ابتدا نه ویل چې زموږ اهل سنت والجماعت سلور اصول دي: کتاب الله، سنت الرسول، اجماع امت، قیاس شرعي. ستاسو خبره ده ته به کوم اصول پیش کې او ستا د کوم جماعت سره تعلق دی، کمی فرقې سره تعلق ساتي، چونکې دا فرقې دي که نه، دا نوي اهل سنت والجماعت صرف جماعت دی، دې ته فرقه نشي ویلی. نو دا ورته ویل هو سماکم المسلمین، قرآن موږ ته دا نوم ذکر کړی دی مسلمانان، الان کې مسلمین او مسلمان. او په دې باندې ما ډېر زیات کوشش وکړه چې د دې پښتنو دا کوپرۍ راایښې شي، نه راایښېږي. چې هلکه تاسو ته نوې فرقه راځي، نوې څوک فرقه ایجاد کوي، الله دوکه په د اسلام او مسلمان او مسلمینو نومونو باندې درکوي. او د علي بن فبار وروسته نه پوهېږي چې دا موږ څه غول خورو. مسلمان وایو بس قصه ختم. او الزام د دیو د سید فرقه واریت دی په دې دور کې. په هغې وخت کې دا الزام نشه لګولی، ځکه هغې وخت کې دیو په خپله فرقه وه نوي راغلې وه او اهل سنت والجماعت خلک مضبوطو، په دې وجه ورته فرقه نه شوه ویلی. لکه نن هم په پنجاب کې د الله په فضل و کرم، پنجاب، سند کې، بلوچستان، په دې علاقو باندې باطل چرته اهل سنت والجماعت ته داسې نوم نشي اغستی. او د هرې فتنې ابتدا اکثریت د پنجاب نه شوې ده او مقابلې الله د پنجاب نه وکړه. نن هم په پنجاب کې اهل حق په بری باندې دي، په اوچت روان دي، او باطل چې دی هغه ښکته دی. وجه دا ده چې د پنجاب عوام د حق ورسره ودرېدو او دلته چې څومره خرابتیا راله، د دې اصل وجه دا ده هر سړی محقق شو، پوهېږي نه په دویم ټکي باندې. محقق ځان ته هر یو سړی وایي. نو هرې فتنې په دې پښتنو کې لار وایسته، چڼ وڼې که پښتون قوم او تباه و برباد یې. الان کې دا پیږم نو لکه دا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، د ټولو نه غټ آیات چې دی وایي دا وایي. او د دې نه مراد تفرق اعتقادي دی چې حدیث ورته متوجه کی، د صحابو تفاسیر متوجه کی. که چرته ته د دې نه تفرق عملی مراد علی، نو بیا دنیا ته الله مختلف پیغمبران ولې رالیږل او د هغوی په شریعتونو کې فرق ولې و؟ بیا خو د فرقواریت الزام تا په انبیاو ولګاو، او په انبیاو د فرقواریت الزام لګول دا کفر دی. پته درته شته؟ کفر دی.
په صحابو دی ولګاو، په صحابو باندې دا الزام لګول کفر دی. مجتهدین خو پریدا د هغې په مابین کې ته چې اختلاف دی په مسایلو کې. اوس د دې یو مثال زه تاسو ته آسان درکم. یو سړی د قرآن تلاوت کوي، بل سړی د تورات تلاوت کوي. تاسو وایئ د قرآن په تلاوت ثواب دی، د تورات په تلاوت ثواب نشته، داسې وایئ. ځکه دلته فرق د عقیدې دی، فرق د عقیدې دی. دویم طرف ته یو سړی د امام حفص کوفي په قرات، په 2 قراتو کې په قرآن کې 2 قرات دي، نو دی 2 قراتو کې یو د امام حمزه قاری حمزه په قرات باندې قرآن وی، بل د قاری امام حفص کوفي رحمت الله علیه په قرات قرآن وی. تاسو وی دوانو ته اجر دی، ځکه فرق صرف د قرات دی، نور دوانه هغه قرآن دی کم چې د الله د طرف نه نازل شوی. دغه شان د څلورو امامانو مسائل دي. عمل دی په کم یو باندې، کم امام په تقلید کې ملاړی او عمل دی په وکړو، ستا ته ثواب میلاو دی. ځکه اقا یو دین اسلام دی، فرق په عمل کې دی، او د عمل فرق چې دی دا ممدوح د دې مدح شوی دی، دا ښه دی، امت ته په دې کې رحمت دی. د عقیدې په فرق کې امت په غضب کې دی او په لعنت کې دی، تباه کېږي، شنیع دی، قبیح دی، الله ته نه دی خوښ. عثمانیانو ته څه دیو په هغه مناظرو کې دومره ګډې وډې ویلې چې څنګه په قرآن کې موږ نسخه منو، نسخه خو به پیژنئ. دغه شان موږ ویل په قرآن کې تضاد هم منو، استغفر الله. په قرآن کې دنه تضاد دی، نعوذ بالله. او الله سوی لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، کدا زما د طرف نه خو په دې کې به تضاد نه وي، اور کدا د غیر د طرف نه بیا پکې تضاد وي. نو دا داسې حدودو ته راسي چې اول خو د انکار حدیث په ترو راپاسي، خو دویم نمبر ته بیا دا د خبیث مخلوق لاړ شي او د الله په قرآن کې د تضاد د رایستو کوشش کوي چې په دې کې تضاد دی، نعوذ بالله. تضاد وی مقابل ته، یو ټیم کې الله یو خبره کوي او بل ټیم کې نعوذ بالله بل خبره کوي. یو نسخه ده، د نسخې تعریف هم دیو ته نه یادو. د نسخې تعریف چې دیو کم کوي نو په هغې باندې د هندوانو رولونه اعتراضات دی او ټول قرآن شکل ختموي. الان کې نسخه وی مدت ته، اجرای مدت چې یو شی جاری کې د مدت د پر الله د سم مدت د پر یو حکم را لیږي، بیا غو حکم د هغې مدت پوره شي نو بل حکم راولیږي. لکه ډاکټر مریض ته اول یو دوایي ورکوي، یو میاشت بیا ورته دوایي بدل کی. مطلب دا نه دی چې دا مخکینی دوایي لاړه ختمه شوه، د دې اثر نشته. خو د دې الله په ترتیب باندې طریقې ته، لکه موږ اول بچي ته قاعده وایو، که ته ورته د اول نه بخاري شروع کړي، هغه غریب به تا ته په مدرسه کې کښېني تختې به چې داسې نه پې زبر شته، نه پې زیر شته، نه پې پې شته، دا څنګه اسلام دی؟ نعوذ بالله. نو اول موږ قاعده وایو، الف با تا نه شروع وکړو، بیا ناظرۍ، بیا حفظي، بیا کتابونه، تفسیري، بیا اخیره کې بخاري شریفي، بیا د هغې نه بعد دی د قرآن ترجمه او تفسیر کوي، نو بیا ماهري. په دې ترتیب باندې عالم بوزي. اوس دا مطلب نه دی چې د قاعده ویلې چې قاعده فالتو شوه، نه، دغه شان نسخه یې چې د دې یو مدت یي، الله د یو مدت دپاره جاري کړي. دې خبیثان ته د دې تعریف هم نه ورځي. نو کم خلک چې په منکر حدیث پسې روان دي، د په سر کې مازغه نه وي او ورسره د عقل خو د سره سنوم نه وي. ای د الله بنده، ته دې تاسې غور فکر وکړه چې د دې دور مولا تا ته کینی وایي چې زه درته قرآن ویم، او پیغمبر وایي چې ما ته قرآن راکړی شوی دی او دغه شان ما ته حدیث هم راکړی شوي دي. یعنی مفهوم د دوانو د الله د طرف نه دی، خو د حدیثو الفاظ زما دي او د قرآن الفاظ د لوح محفوظ نه راغلي. الفاظ د کوم ځای نه راغلي دي؟ داسې به وایي د لوح محفوظ نه. دغه شان رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کرت خپل صحابه کرامو ته هم فرمایل چې الله ما ته قرآن راکړه، ما تاسو ته درکړو. دغه شان الله ما ته سنت هم راکړو، هغه سنت هم ما تاسو ته درکړو. ما خپل حق ادا کړو.
او اخر دور کې بس د خلک را پیدا شي ابو موږ ته د الله قرآن کافی دی وس به وقوفه ته ناس ته او د دې مولانا قرآن اوریدای دا کوم معنی او تشریح کوي لګیا دی آیا دا تشریح ته منی چې دا د الله تر طرف نه ده تا ته خو صرف میلاو الفاظ د الله جل جلاله د طرف نشو دا نقوش الله د لوح محفوظ نه د جبريل په واسطه مصطفی ته او کاغه صحابه ته او که صحاب چې ته دومره یقین کې چې د الفاظ هغه دي کوم چې رسول الله ته میلاو شوی دي رسول الله صحابه ته ور کړل او صحابه دي امت ته بیا په دې ول یقین نه کې چې رسول الله صحابه ته ور کړل دي خپل حدیث او صحابه دي امت ته ور کړل دي او دا دومره به وقوف دي د دې اعتراض دی چې حدیث 300 کاله بعد لیکل شوی دی به وقوف انسان د دین وړاندې امت ډیر قوي هر سړی به حدیث په یادول او د هر سړی مشغله د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه دی وجنا اغه د لیکلو عادت هم نو او د سينو چې د لیکلو عادت نو د رسول الله په دور کې صحابه کرام مسلیکل سب صحابه کرام د رسول الله په دور کې لیکل دي او به وقوف انسانانو تسوي عقل جنازه چې کله الله د انسان نو چاته کی هغه بیا دې ته نه ګوري چې دا ځکه می اعتراض کوم ایزم په دې د ایمان نو زم کنه څنګه چې د قرآن نه انکار کول کفر دی د رسول الله د حدیثو نه انکار کول کفر دی او موږ تاسو ته دا نه وایو چې موږ دا سوال دی د دې جواب را دا سوال موږ صرف دا وایو چې ته د قرآن ته ولې ناستې ته ولې خلکو ته بیانې چې رسول الله په خپلو احادیثو سره د قرآن کومه تشریح کړل دا هغه نه مني نو دا ته چې کومه تشریح کې دا بیوقوف عوام ستا دا تشریح ولې مني او بس صفا پته لګي کنه دی وجه نه زموږ علماء لیکلي چې د کفر سره مقابله ګرانه نه ده مقابله چې ګرانه ده د دن خنزیر سره ګرانه ده دا کم خنزیر چې دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم بما کې د هر سره ما هر هغه سوچ موږ رسول الله ته ورکړل دي دا سو کوئی الله جل جلاله وي چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړل دي لکه قبر کې تپوس کیږي ما دینک ستا دین کم یو دی ما لفظ سوالی دا تپوس کوي دی وجنه دا تپوس کوي چې دنیا کې خډیر دینونه دي استاد دین په دې ډیری دینونو کې کم یو دی اسلام دغه شان الله وای چې ما هر هغه څوک قرآنی الفاظ دی او کا د رسول الله حدیث دی سنت دی دا چې مونږ ورکړل دي په دې بستا ایمانی ایمان ستو یقین بدی پی نو است بخپل سوچو که کستا د رسول الله په الفاظ باندې یقین نه د قرآن الفاظ ته څنګه میلاو شو کما بین رسول الله لري نو 300 کاله بعد لیکل شوی د سستاسو یم چې یو سیس 300 کاله بعد لیکل کیږي دا دی وابیانو به سوال کا چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپل باندې خپل فقه څنګه د لیکلی ای به وقوفه د شاګرد لیکل عین د استاد لیکل دی امام محمد شاګرد هغه لیکل لکن دی منکرین حدیث او رزیلو پیام د سوال وکړي چې وچې کړه پکې بیخي زکا وای چې سکریا بری بی تا سوال دا کاو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام امام ابو حنیفه په خپل فقه ولین لیکل هغه د باندې سوال وکړي چې 300 کاله بعد حدیث لیکل کېده اوس جواب وکړ ځانم وشله او بیوقوف عوام سیم تاسو بیوقوف کړل دي د ابتدانه وس که حق لم ته د قرآن د الفاظ دی پام تکې واغستا غرزلتوب په پتا باندې لګي وابي د آیات ساتره ټول شستانه شروع دا ټول رزلتوب ستانه شروع دا ورته موږ صفا وای نو چې چا حدیث او شکل چرته نه لیدلې هغه ته د دې احساس د کم طرفه کیږي چې د حدیث او مقام او مرتبه کم یو ده او حدیث څه شی دی بیا فرمای الله وما انزل من قبلک هغه څه چې موږ نازل کړل دي من قبلک ستانه مخکې انبیا او باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم اخیره نبی د هم د دې آیات نه ثابت ده اولنې دلیل د قرآن د دې آیات نه دی
او د دې ربط د الحمدلله رب العالمین سره دی. څنګه د محمد اصل ماده حمد دا، اصل ماده حمد دا، لکه مونږ وایو دا نوم ولی الله نبی علیہ السلام ته ورکاو. اسم چې ده دا په مسما پسی رسول الله په اخره کې راتو دی وجن الله ورته محمد نوم ورکو، او حمد دار کار په اخره کې بیانېږي دی وجن رسول الله هم په اخره کې دنیا تراتو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حمد په اخره کې ذکر دی. وآخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين. د جنتیان واخرنی الفاظ بم الحمدوی. حمد په اخره کې د خوب نه پاسه الحمد لله الذي احيانا بعد ما ماتنا واليه النشور. اخره کې حمد ذکر کیږي. د خوراک په اخره کې الحمد لله الذي اطعمنا حمد ذکر کیږي. بلکې هر دعا چې ګوري اخره کې به حمد ذکر کیږي. محمد د انبیاء په اخره کې راتو دی وجن ورته الله نو محمد ورکو. د محمد او د احمد اصل ماده حمد دا. نو د دې آیات ربط د الحمدلله رب العالمین سرم دی. کچرته د رسول الله نه بعد بل نبی راتو نو بیا په دې آیات کې الله دا ویلی وی چې وما انزل من بعدک، ستانه بعد قبل نبی راتو داغه تصدیق دنګ دا خلق وکي او ودی منی خو نه ناراضي دی وجنه مخکې ذکر کړ چې مخکې کوم انبیا راغلي هغه ټول زمونږ ایمان دی او په خپل زمانه کې برحق او موږ په ایمان مجمل ایمان مفصل کې دا آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله ټول رسولان او نبیان موږ دا منو. نو پدې مفتی محمود رحمت الله علیه دا آیات په اسمبلی کې د ختم نبوت د پار پیش کړو. وبالآخرة او په آخرت باندې هم یوقنون دی یقین لري. یقین الله د یقین خبره کړل. آخرت کله دی؟ من ماتا فقد قامت قیامته. کم سړی چې مړ شو بس په د قیامت قائم شو. کم سړی چې د دنیا نه لاړ مړ شو په د باندې قیامت قائم شو. حدیث کې رسول الله وای نو د دې دنیا نه چې تسن قبر ته لاړې بس دغه تاخیرات ویلې شي. دا د دنیا تتمه ورته وي او د آخرت مقدمه ورته وي قبر ته. یعنی نو مکمل د آخرت زندگی ده نو مکمل د دنیا ده. د دنیا اخیرنه حالت ده دا او د قیامت اولنه حالت ده. دی وجنا که قبر کی عذاب ورکول کیږي نو مکمل عذاب نه ورکول کیږي. مکمل جزا او سزا چې داغه به صرف او صرف په قیامت کې. البته دا ورته یو منزل دی د مخکینا. لکه د امتحان د پاره یو انسان کم زګین تزي یاد سی وایا یو نو کرایلا نو دا غین مخکی د د زندګۍ په مابین کې د دغه نوکرۍ په مابین کې تتمه او مقدمه ده. دغه شانتي د اخرت اور د دنیا په مابین کې تتمه او مقدمه د قبر زندگی ده. او عثمانیانو چې کوم منکر حدیث او هغه د دین انکار کړو چې مونږ ته ولې د قبر عذاب نخکاری. دا اوس د دې اعتراض د دې غویانو ته وګوره ولی په دی ولو پرشتي الله نه دی مقرر کړي نیک اعمال او بد اعمال لیکي خو چا تخکاری. کچارته پرشتي ښکارا شنو بیا ایمان بالغیب چارته دی. اور دغه شانتي قبر د اخرت د منزلونو نه یو منزلم دی. نو کچارته ښکارا شي اخرتو او عذاب په کتاب تخکارا شنو ایمان بالغیب چارته لا او الله په ایمان کې دا بیان کړل چې تا ته بخکاری نه خو ته به منی منګی نه یینو منګ منل دا منګ ته الله او رسول ویل دا. بس د دین اخوا نور سکی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مونږ ته ویل او یو پیر داغي سورلی ټوپ واخ نو صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې دا کم قبرونه ښکاری
دا د کم وخت دی؟ نو چا ورته ویل چې دا د شرک په حالت کې مړو. وی دیو ته عذاب کیږي. خو زما سورلۍ ته هم پته ولګېده. او که ما ته یره نه وی چې تاسو بیا خپل مړي نه ښخوئ، نو ما به د الله نه دعا کړې وی چې الله تاسو ته په دې قبر کې د عذاب ښودلی وي. نو دې نه دواړو باندې رد دی. څوک چې وایي چې په سجین د اومې ځمکې لاندې هلته کوم سجین دی، جهنم دی، هلته عذاب کېږي او صرف روح ته کېږي، دا هم غلط. ځکه رسول الله قبرونو تپوس کوي چې دا قبرونه د چا دي. خو یې دوی ته دا نصیحتونه مه کوئ، ور به شي، خبر به شي، هلته برابر به شي. دوی به دماغ نه خوري. نو من مات فقد قامت قیامته، څنګه چې دنیا نه ته لاړې بس تا قیامت شروع شو. نو دا کم خلک چې وایي چې قیامت کې به ماړي را پاسي او اوازونه خولې تاوی او را تاوی، نو موږ ورته وایو بلکل ټیک ده. قیامت ستا تعریف ومنم او که د رسول الله ومنم. رسول الله وایي من مات فقد قامت قیامته، کوم سړی چې مړ شو بس قیامت پې شروع شو. اوس ځکه د هغه منم، نو د مرګ نه سترګې څنګه پټې شوې، مرګ قیامت پې شروع شو، قبر ته ویو. د هغه تعریفات دا دي. او ستا تعریف دا دی چې قیامت هغې ته وایي چې الله جل جلاله په ورځ د قیامت تله د میزان ولګوي، پولي صراط ولګي. هغه مکمل د جزا او سزا ټیم دی. هغه مکمل د جزا او سزا ټیم دی. لکه یو هلک د اتنا نه واله تر د 14مه پورې هر کال کې امتحان ورکوي، نو پاس کیږي. خو دا د مکمل کامیابی نه ده. 14 نه بعد چې کله امتحان ورکړي، ډاکټر شي، انجینیر شي، یو شی شي، بل شی شي، دغه شانتي 14 چې دی قیامت هغه دی چې کوم مکمل جزا او سزا وي. قبر هم د قیامت د منزلونو نه یو منزل دی. لہذا الله دې د غلطو خلکو نه موږ وساتي. نو دا 6 قسمه صفات انسان په ځان کې پیدا کړي چې د دې متعلقات کمی چې هغه په انسان کې راشي.